د جمهوریت سقوط ارمان یې پوره شو. ایران د طالبانو پسې د فاطمینو ډله فعاله کړه او کابل کې طالبان وژلي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ایران په شمول د سیمې ډېری هیوادونو د طالبانو ځکه یوازې په دې هدف ملاتړ کاوه چې امریکا وتلو ته مجبور او د دوی سیال جمهوري نظام له منځه یوسي. کله چې د دوی دا ارمان پوره شو نو لکه څنګه چې پخوا یې طالبانو سره ښې اړیکې درلودې اوس نه لري. رسمیت پیژندل خو لا پرېږده بلکې لوی سرخوږی ورته جوړ کړ. د پاکستان لخوا د طالبانو پر ضد د داعش ملاتړ وروسته ایران هم افغانستان کې فاطمینو ډله فعاله کړه. تازه خبر دا دی چې کابل کې فاطمینو ډله فعاله شوې او طالب جنګیالي وژلي. وال سټریټ ژورنال خپرونې په یو تازه راپور کې ویلي چې د ایران فاطمینو ډله په کابل کې فعاله شوې او یو شمېر طالب جنګیالي وژلي. د دغې خپرونې د راپور له مخې یاده پیښه د کابل په لویدیځ دشت برچي سیمه کې رامنځته شوې. د وال سټریټ ژورنال د دغه راپور په اړه طالبانو څه نه دي ویلي. فاطمینو ډله ایران په عراق او سوریه کې د شیعه ضد ترهګرۍ ډلې یعنې داعش خلاف له سني ضدو شیعهګانو څخه جوړه شوې وه چې افغان شیعهګانو نه یې هم جنګیالي پکې جذب کړي وه. په افغانستان کې د داعش ډلې د فعالیتونو له پیل سره د فاطمینو ډلې د فعالیتونو د پیل خبر هم ورکړ شوی او یو شمېر ایران پلوه سیاسي او مذهبي څېرې ملاتړ ګڼل کېدل. په همدې حال یو شمېر هیوادوال طالبانو ته د پیغور په ډول ویلي چې په همدې ګاونډیو او سیمو هیوادونو د خوشحالولو لپاره جمهوریت سره هوکړې ته ونه رسېدل. خو اوس همدا هیوادونه دي چې طالبانو ته اشاره کړې. دوی همداراز زیاتوي چې دا طالبانو ته لوی درس شو چې پر ګاونډیانو او سیمې هیوادونو دې هیڅکله ملا نه تړي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.